السلام علیکم دی روس یو ایس ایس آر په افغانستان باندې حمله ولی کړې وه تا به د دې جواب دا اوریدلی چې دی روس ځان ګرم اوبو ته رسونو د هغې لپاره حمله اول په افغانستان وکړله او بیا د دنیا ته چې زه به په پاکستان حمله کوم نو بیا به ګرم اوبو ته ځان راورسوم خو دلته یو سوال پیدا کیږي او هغه سوال دا دی دی خو وګورئ دا ما ارضي تور نقشه جوړه کړې ده دا ایران دی دا افغانستان دی دا پاکستان دی ښکته بحیره عرب عربین سی گرمی اوبه دی ښکته صحیح ده بره چې کوم دلته سټیټ دی ترکمنستان تاجکستان قرغزستان دا ټول د یو ایس ایس آر حصه وه مطلب د روس حصه وه اوس چې دا روس راغلی او په 1979 په 1981 کې په افغانستان حمله وکړه د دای قبضه کو او د دې نه بعد بیا په پاکستان باندې چې څنګه ویلی کیږي چې اراده وه چې حمله به کوم او وروسته به ځان ګرم اوبو ته رسوم نو یار دې روس داسې ولې نه کول چې د دې ډبل ډینجر نه ځان خلاص کړی او ډاری کې په یو ملک ایران باندې حمله کړې وه او ډاری کې ګرم اوبو ته ځان رارسولی و دلته ورته دوه سټیپه دي دوه خطرې دي لومبیا د افغانستان غوندې کې ټف جیوګرافي والا ملک قبضه کړه او بیا د پاکستان غوندې کې ملک قبضه کړه او د هغې نه بعد ګرم اوبو ته راورسوه ځان خو ډاری کې ایران یو پیر قبضه کړه او ګرمې اوبو ته راورسوه ځان نو ته څه وایې چې د دې دا وجه ده په رښتیا ته په پاکستان هم حمله کول او ځان یې ګرم اوبو ته رسوه مقصد یې د ګرم اوبو رسوي حاصلول په دې وجه باندې په افغانستان حمله کړې وه که نه دا خبره بدله ده زه تا لږ په خبره روانې پوهیم زما خبرې ته غوږ کېدو کولډ وار د امریکا او د روس چلېدو خو زه چې کوم په دې لیکچر په دوران کې روس روس وایم نو زما مطلب به یو ایس ایس آر وي سوایت یون به یونین به وي د هغه وخت روس هغه کوم چې غټ روس و صحیح ده نو د دې روس او د دې امریکې خپل منځ کې کولډ وار چلېدو روس وي یو ایس ایس آر وي چې زه به پاورفل یم بادشاه به یم د دنیا په هغه وخت کې خو سوپر پاور وم او امریکا ویل چې زه به یم اوس زما خبرې ته غوږ کېدو داسې کار شوی وه چې په دې افغانستان کې په دې افغانستان کې دننه درې انګلو افغان وارز جنگونه شوي وو دې افغانیانو د دې انګریزانو سره د برطانیې انګریزان سوربګي د هغې سره درې جنګونه کړي وو چې د دوی نه مونږ خپله ازادي حاصل کړو ازادي څنګه ازادي داسې چې د دې افغانستان خارجه پالیسي نه ده د 1919 نه مخکې د 1919 نه مخکې دا به انګریزانو کنټرول کوله د دې خارجه پالیسي به هغوی په کنټرول کې اغېستې وه ځان سره هغوی به چلوله نو دوی به اوسه بار بار جنګ په دې باندې کوو چې زمونږ ملک د مونږ خپلې خوښې ته پرېږدو چا سره دوستانه کوو د چا سره دښمني کوو د چا سره تجارت کوو د چا سره نه کوو مونږ به پرېږدي نو د هغې د وجې دوی جنګونه کول اوس درېم جنګ نه دی درېم جنګ هغې کې د افغانستان کامیاب شو او انګریزان یې د دغه ځای نه کیک اوټ کړو او په دې کې کامیاب شو چې خپل خارجي پالیسي خپل فارن پالیسي په خپل لاس کې والي نو دا و تقریبا سن 1919 1919 ټیک شو اوس چې کله افغانستان په دې کې کامیاب شو چې دا درېم جنګ کې د انګریزان د خپل خارجه پالیسي کنټرول په خپل واغستو هغې ویستل نو د افغانستان چې کوم بادشاه شو اوس د ده نومو امیر امان الله خان خا اوس دا امان الله خان نه دی د انګریزان خو ویستل خو د انګریزانو اثر په ده باندې ښه کافي و اثر رسوخ او مرګرتیا یې بیا هم وه نو دا فل ویسټرن تارس مغربي سوچونو ساتلو والا سړی و او ده غوښتل چې زه د افغانستان لیبرل کمه لیبرل مطلب ازادي کمه خلکو له ازادیانې ورکمه اوس چې خلکو له ازادیانې ورکوي نو په هغې کې یوه ازادي د ښځو هم راځي نو د ښځو له هم ازادي ورکړل څنګه چې مغربي ملکونو کې ویسټرن تارت ساتلو والا د هغې مغربي ملکونو انفلوئنس اثر په ده باندې او نو د ښځو له ازادي ورکړل چې تاسو تللی شئ بازارونو ته بغیر د سړو نه تللی شئ کلو پټه اچي او کلو پټه نه اچي تعلیم د پاره چې کوم ځای ته ځای ته تللی شي تعلیم کولې عام کولی شي دا ازادیانې د زنانو له ورکول شروع کړل نو اوس په دې افغانستان کې چې کوم اسلامي مایند والا خلک کټر اسلامي مایند والا خلک چې هغه د ښځې تعلیم کول هم نه مني اوس ګوره په دې کې خبرې دي په هغې کې خبرې نه کوو چې کومه ښځې له کم کار د اسلام لحاظ څه په کار دی او کم نه دی په کار په دې باندې ما څه بحثونه کړي دي او څه به وم کوم خو اني هاو په دې کې چې کوم خلکو چې هغه ویل چې یاره ښځه به صرف په کور کې ناسته وي تعلیم له بمبار نه ځي نو هغه اسلامي مایند والا کسان هغه د ده خلاف شو چې دا ته ښه کار نه کوي چې د ښځو له دونه ازادي ورکړي اوس دغه د دغه کسان په ده باندې دومره طاقتور شو دا تقریبا شینواري قبیله ورته ویل کېږي چې د هغې کسان او په دې باندې دونه طاقتور شو چې د حکومت یې واړو د ده حکومت لرې کړو دی د حکومت نه لرې کړو اوس زما خبرې ته غوږ کېدوه دلته کې دی او لږ غوندې کې پرو امریکن پرو ویسټ مغربي ملکونو طرف ته ټلټډ او پرو امریکن او نو لحاظه دا د روس نه
دا خبره برداشت کېدل نه روسوی چې په دغه ځای کې څنګه مازان خور کړی دغه ځای کې موږ خپل ځان وردن نه که انګریزان تللي دي چې امریکا د نه مخکې نه شي چې ته پیور مخکې شي او دغه ځای کې خپل اثر روسو خپل انفلوئنس جوړ کړي نو د روس لپاره لازمه دا وه چې دا کم مغربي سوچونو ساتل والا سړی دی چې دا خو تړومبی لرې کړم نو د هغې په استعمال کې دله هغه خلک راغلل په کار کم چې د ده په ملک کې دن نه هم د ده خلاف وو او هغې اسلامي سوچ ساتلو والا کسانو نو چې کله دی لر شو که نه د ده نه بعد راتللو والا کس د هغه نوم و ظاهر شاه اوس دا ظاهر شاه نه دی دی د نادر شاه زوی و نادر شاه څوک و د دې امان الله په فوج کې کمانډر ان چیف و د دغې فوج مشر و نادر شاه د هغه زوی ظاهر شاه دلته د افغانستان واک ترلاسه شو د هغه واک واغستو د افغانستان کنټرول یې واغستو اوس تقریبا د 1933 نه د 1933 نه والا د 3 اویا پورې 1973 پورې ده په دغه ځای کې راج وچلو او دی یو سوچ وکړو دوی وی داسې کار دی که فل امریکن کېږي که نه د امریکې طرف ته فل اوړي نو دا روسیان دې پرېږدي نو روسیان وایي چې یاره په دې دنیا کې بادشاهي زمونږ چلیږي او ته زمونږ سره خوا کې په تا باندې د امریکې اثر څنګه پرېوځي نو لحاظه اوس به داسې کار کوم چې د دواړو به بیلنس ساتم د امریکې سره ښه تعلقات او د روسیانو سره ښه تعلقات نو دا بیلنس دو چلو نو په دغې بیلنس باندې تقریبا 40 کاله د حکومت وکړو افغانستان یې ښه پراپر وچلو خو 40 کاله بعد روسیانو ته ښکاره شول چې یاره د ده نه دی د ده دا وزر اوس هم امریکا ته دروند دی د امریکا اثر پسې وا دی نو روسیان په دغه ځای کې د ده خلاف چې څومره هم کاروي کېدای شوله چې هغه مونږ وکړو نو هغه کاروي داسې څه وکړله داسې کار و چې د ده خپل ترز وي او څوک وایي وراره او څوک وایي د ترز یو هر څه چې و خو نوم د هغه داود خان او د دې داود خان په ترو باندې به د ده په حکومت کې د روسیانو سره چې کوم تعلقات وه به ده کنټرول کول نو روسیانو به په افغانستان کې انویسټمنټس هم کول هغه تعلقات به یې د افغانستان سره برابر ساتل نو د دې داود خان بلا شی مرګري په دې کمیونیسټ رژیم کې په روس کې بلا شی پیدا شوی و نو د هغې خپلو ملګرو مدد سره د هغوی په تعاون سره د د ظاهر شاه حکومت په بله واړه ظاهر شاه تللی و بار ملکونو ته مغربي ملکونو ته چېرته کې یو ملک ته تللی و په فارن ټریپ باندې و واپس چې راتلو کورسۍ ته دا اخیستې وه ده ورته وایي داسې کار دی چې په مخه دې ښه سیدی ولیږو زما په خیال باندې چې ایټلي ته ملک بدرې کړو د افغانستان کنټرول اوس رالی داود خان له په لاس کې او داود خانو فل پرو یو ایس ایس آر د روس طرف ته د کمیونیسټ رژیم طرف ته ټلډټ کسو چې کله د داود خان لږ غوندې کې افغانستان وچلو نو امریکې خو هلته بیا پرېښودو نو امریکې خو په کې دننه ګوتې وال شروع کړلې چې خیر دې نشته دی که روسیان دغه ځای ته درننه وته او د روسیانو وزر دروند شو اوس داود خان ته پته ولګېد چې هلکه ظاهر شاه خو صحیح و د امریکا نه بغیر خو کار نه کېږي د امریکا نه بغیر که کار کې په دې دنیا کې نو خیر دې نشته دی نو داود شاه وی چې یاره داسې کار دی ظاهر شاه چې کوم کار کړی وو هغه کار ته م وکړه د دې امریکایانو سره هم لږ غوندې کې ښه تعلقات پیدا کول شروع کړه نو ده داسې کار وکړو چې اوسه پورې چې کوم پرو کمیونیسټ رژیم کسو مطلب د روس په مرګرتیا کې زیات ولاړو داسې د لاړی د امریکا سره یې تعلقات بحالول شروع کړل هلته کې ټریبونه وال شروع کړل چکر یې وال شروع کړل چې یاره ستاسو سم زمونږ تعلق شته تعلق به برقرار ساتو خو لږ په آرام او په مزه باندې داسې زمونږ حکومتونو سره دا کار مه کوئ دا څنګه کار چې تاسو کوئ خو اوس چې دی هلته کې لاړی دو د ظاهر شاه په شان ته کې ګیم کو چې سیس برابر وي سمه چې ګډوډ رانې نه شي روسیان وي ښه په دغې طریقه باندې خو زمونږ هغه به دي شو ته څنګه تللی او د هغه په نقشو قدم باندې د یو ایس ایس سره د امریکا سره تعلقات واپس خکې نو په دده په دې ټریپس باندې دا کمیونیست چې کوم په روس کې و هغه هم د ده خلاف شو کوم چې په افغانستان کې دن نه و چې کمیونیست رژیم یې خوښه و د هغې فالورز و هغه هم د ده خلاف شو او په هغې کې یوه پارټي وه ډیموکراتیک پارټي آف افغانستان دا هم د دې داود شاه ښه مکمل خلاف شوله بیا څه وخت بعد چې پته ولګېد داود خان په کور باندې حمله شوې وه دا چا وجلې وه د ده نه بعد راغلی سر به دې څه خو کوم شارټ کټ دې راته وم چې دا په دې خبره باندې پوهېږم صحیح شوله نور محمد ترکی راغی اوس دا نور محمد ترکی نه دی دم په دې طریقه باندې اعزازي نیت شو ختم شو مل شو څنګه چې داود خان سره دا کار شوی بیا پته ولګېده چې د دې ټولو کاتو شاته امریکا وه امریکا اوس خپلې پنجې سمې په افغانستان کې وردننه کړی وه په یو طریقه او په بله طریقه باندې نو وروسته په دې کې راغی حافظ الله امین اوس د حافظ الله امین نه دی دی فل پرو یو ایس ای د د امریکا ښه ملګری و ده ته داسې ښکارېده چې د امریکا هغه ملک دی چې د ده سره زه ښه تعلقات جوړ کړم دی زما ملک بد ساتلی شي زما حکومت بد ساتلی شي نو د امریکا په مدد سره د ښه کافي قوت په دغه ځای کې په افغانستان کې پیدا کړو دا حکومتونه یې واړول اوس چې کله ده دا کار وکړو که نه حافظ الله امین رالی او په کورسۍ باندې په افغانستان کې کېناستو نو یو ایس ایس آر روس ته پته ولګېده چې اوس خو بیخي امریکا رالی او په دغه ځای کې کېناسته دا امریکا داسې قرلارېدلو والا نه ده دا داسې نقه لارېږي
او زمونگ سوشالیست رژیم ته زمونگ کمیونیست رژیم ته د ټولو نه غټه خطر دا کیپیټالیست رژیم دی امریکا د کم چوس را ل او په افغانستان کې د حفیظ الله امین په شکل کې کیناست نو تاته پته شته د دې یو اس اس ار یو پالیسی دا او هغه پالیسی ته مونږ وایو بریزنوف ډاکټراین دا د دې په پالیسی کې د روسانو په پالیسی کې شامل ده خو په دې پالیسی کې دوی سوي په دې پالیسی کې دی دا وایي چې زمونږ په سټیټس کې چرتم کمیونیست رژیم سوشلیست رژیم ته خطره وا او مونږ ته پته ولګه چې دې ځای نه سوشلیست کمیونیست رژیم ته زمونږ حکومت ته خطره جوړېدی شي نو بیا دا زمونږ دپاره جسټیفایډ دی مطلب جایز دی چې مونږ په هغه ځای باندې په هغه ریاست باندې حمله وکړو دا زمونږ دپاره جایز دی دا د دوی په پالیسۍ کې دوی پخپله شامل کړې وه د کاپر بچی په خپل رول جوړی زما د پاره جایز چې زه درې روټۍ وخورم او بل وږی پرېږدم بس صحیح شو شاملې کړي دي په خپله پالیسۍ کې شامل کړي چې اوس دا دوی په پالیسۍ کې شامل وو نو دوی وی داسې کار وکړي چې اوس بریزنوف ډاکټراین اپلای کوي دا امریکا داسې نقلاریږي نو په 1979 کې په 1979 کې په 1901 کم اتیا کې داسې کار وشو چې یو اس اس آر سیده راپاڅېدو ملیټرلي ښه اوس ګوتې وال پرېږده وه ډایرکې حمله وکړه په افغانستان باندې او دا حفیظ الله امین دا هغه ځای نه ختم کړو او په دغه ځای کې یو بل کس بادشاه کړو چې د هغه نوم ببرک کرمل هغه له اختیار واګې په لاس کې ورکړه د افغانستان کنټرول والا په لاس کې ورکړو په دې طریقه باندې روس راغی او په افغانستان کې مکمل کېناستو خپل 15,000 فوج راوستو هغې هملته کې کېنو اوس چې کله دا کار وشو که نه نو دغلته کې چې کوم اسلامي سوچ ساتلو والا کسان وو هغوی وایي چې یو کمیونیست مطلب یو کافر به راځي او په ما باندې به بادشاهي کوي دا زمونږ نه برداشت کیږي زمونږ ملک ته په دې کې به حکومت هم زمونږ چلیږي او په هغې کې زیات خلک د مدرسې طالبانو د دقه ځای نه دا طالبان راوچتېدل شروع شول هغوی اراده وکړه چې مونږ به د دې کمیونیست رژیم خلاف د دې روسیانو خلاف جهاد کوو نو هغې ته په تاریخ کې مجاهدین وي نو بیا تاریخ گواه ده چې هغوی راپاڅېدلي او د روسیانو سره دغلته کې دومره وجنګېدل چې هغوی له ماته یې ورکړو او په 1988 کې په 1988 کې روس د هغه ځای نه افیشلي اعلان وکړو چې مونږ د دې ځای نه ځو مونږ د دې ځای نه خلاص شو مونږ دې ځای ته نور څه نه وایو اوس خبره دا ده چې دا مجاهدین دا طالبان دا دومره اډوانس خو نه وو د دوی سره دومره اډوانس ویپنز اډوانس اصلاحي خو نه وي چې دوی د یو اس اس آر د سوویت یونین د روس غونته کې اډوانس لیول سوپر پاور سره جنگ کړی وی او هغوی د شکست ورکړی وی هغوی واپس لیږلی وی دا دوی څنګه وکړلی شول د دې انسر د دې جواب راځه تاسو په کمنټ سیکشن کې راکړئ ورپسې یو اس اس آر مات ولې شو سوویت یونین مات ولې شو د دې کم کم وجوهاتو چې دومره غټ سوپر پاور په ماتېدلو باندې مجبوره شو او تش روس پاتې شو په دې باندې به زه بیا انشاءالله بیل کلاس والم جزاکم الله خیر